سلام وخت بخیر غانو زده کونکو هیله منده هم ټول راتلو غو جوړ و سی په 13 جنسه کې موږ راغلو د میوو د ګټو په اړه باندې مو خبري اترې تلو دي سی میوو ګټو باندې مو خبري وکړې او دغه لوسټر زحمن لوس فوچې که چانه دې دلینو کولای سي مخکې نیوډیو هرومره وګوري ترڅو دې میوو په ګټو وو په هی او که چاته په لوسټ کې کوم پوښتنه پیدا کیږي نو کولای سي په کمنټ کې امغه پوښتنه مطرح کړئ د نن ورځ لپاره موږ درس لرو هغه درس چې تل د مشران ولخوا کوچنیان او د یم کشران ولخوا یلکی او کشران یم کوچنیان پر عمل کوي هغه څه هغه ویناوي هغه نصيحتونه چې مشران کوي او ماشومان او کشران مني او دا کار سره ترسه وي دغه نصيحت کول زموږ په ژوند کې اړین دي مختہ مور او پلا خور ورور او نور هوون کی مختہ نسیحت کوي تر څو د ژوند لار پیدا کو او ژوند وکړو خایسته ژوند ولر نو په ام دې سلسله یم دې سره مور او جون نن غواړو د نسیحت پاره باندې چی وای درس و وای نسیحت څه توای نسیحت څوک کوي مو ولې باید نسیحت تغوه کو نسو او نسیحت باندي عمل کو دا ټول به نن په دل وست کی زده کو د دل وست نو مو خو دا ده بلومډي سر کې موخ بخته روبس د کړو او خپل داتې موخ په دیل وست کې نوي کلمې او نوي جملې زده کو دي هغوی تلفظ او لیکل ستکو او د نصيحت پرځښ باندی پوي کرچی درس لولم را سره تکراروي وي ترڅو د نوي کلمو اغه تلفظ او لیکني بڼه ښه ستکړي پنځه د شوم لپاره نصيحت تلورويایمه پاڼه مرګ کي لدې سره سم درس ته تاسې ته انزور ته وګوري په دې انزور کې یو مشر دا ورو او یو هم کشر شاید ورونهین شاید پلار او زوی شاید هم خوون کوي او چی زوی شاګرد نودلته لتاسينه دوه پوښتني کوي وای کله چا تاسې ته نصيحت کړې دی آیته کوم چا درته ویل دي ساده وکړه دا, دا مکر سیده او مو ولید مشران نو نصیحت غوګنیس ولې باید غوګونیس او ایا موګنس کولای خپل ژوند وکړو یا مو مجبور یی سیده غوی نصیحتونو ته غوګونیس د په فلوسط کې زده کړو مصیحت د په هانو او مشرانو لار هوونو ته نصیحت وای د په هانو او مشرانو لار هوونو ته نصیحت وای لاندې نصیحتونو ته زیر شي لاندی نصیحتونه زیرځی دینانکار سباته ما پریږده دینانکار سباته ما پریږده په هر کار کې د مشرانو نصیحت ته غوښوي نهسه په هر کار کې د مشرانو نصیحت ته غوښوي نهسه لغ خپل دوستانو سره خچلند کوي لغ خپل دوستانو سره خچلند کوي و ګوري خاېسته د کوونکو نصيحت ته چا خبرې دي د مشران او د پوهانو پوهان څوک دی هغه څوک چې درس ویلی هغه چا چې زدکړې کړې هغه څوک چې پوهي کی ژوند یې تر کړې هغه ته پووه یا پوهان وایي یاو مشران چاته وي څوک چې لمغڅخه لوی دي او مشرد دلته درې د اني نصيحت راغلي وایي د نن کار سباتم پریږده یعنی نن چې تاسو ته کومو کورنۍ د نن تر کووم نن سر سره سوي سبات به نه پرېږدي نن چې مثلا مو ګرمي ډوډوي ګرمه خورونو او سبات به نه پرېوتو دو سيزنه ډوډوي نه خورم سبا به خورم يعني هر کار پې ټو موقعه سره سره تورسي یو هر کار همغه شیبه يا مغه لاساسي مو غوړو کار وکړو هغه سره تورسو هغه کار پېټ سره تورسو مثلا ک کومې دندې ک او خو ونځیتات کې نور مسایل لوبي هر هغه څه چې په مغه وخت باندې او همغه وخت باندې موبایل سرته ورسو او د نن کار باید سبا تر نهګدو پوه هر کار کې د مشورې او نصيحت د غوښنۍ یعنی مشورې په هیګي تجربه کړیده نو کله سی مثلا زه تاسو خوون کیم تاسو ته وایم سی درس په دې طریقې سره ول ولې درېدلې خپل مور او پلار سره په وړغه کول ول دا یو لار خوونه ده یو نصيحت د سیسه تاسټقام نو د دې لپاره ستاسې خبر مخ لاس دې تاسټه کتابخستې نو تاسو باید زما خبره غوښوینې او درېمېهم ل خپل ملګرو سره خلند کوي یعنی هغوی ته بدرات ماوي است هغوی سره شخړه مکه وي جنگ مکه وي غوسکیږي ما تلخه کارونا سره سره وي پینځاویایي اما صفا کی تاسو ته تا ځینی کلمې درکو ول څه وې تاسو باید پوتورو واړو وې دا کار مو ډېر کړې ده او هیله لرم چې تاسو د سوي مثلا کار د لومړی کلمه ای کار ل ک الف او رځه جوړ شوی تاسو وګوري کار ک الف ر په دې شکل سره تاسو د کلمې پوتورو واړو او لاندې یې ز دې کلمې دي مثلا مشران د کښانو سره ورسل کړي دي دی ډېر کم لیک خ بد دا یو بل تازه 38 سره وصل کړي کار لار مشر صبا دغه کلمې دي 30 په جملو کې وکړه وي ساده ساده جملې پیدا کی او د لغت پکې وکړه وي نصيحتونه پندونه دي او چلن سلوک ده راځو تاسو کورنیدند ته او جمبندید نن موږ او تاسو نصيحت ول وستل نصيحت په پوهاو مشرانو خبري اترې دي او خ خپل خکوي او لا خپل ملګرو سره هم خچaland کوي په دیل وست کې موږ داس دکړې درې نصيحتو مستکړه تاس دغه درس راوخله درې تللې خپل ورغ غولولې هغه نوې کلمې سره غل دیغه خیز دکړې کله چې موږ داس دکړل د درې نصيحتونو هم دکړې او لمورو پلار خپل تختونه کړې ترڅو تاس د دا ودن نصيحتو و کې همغه دوه نصيحت خپل کتابچو کې ولیکي څلور پینځه کلمې سپور پینځه بیا بیا مسافکې راغلي دي یي پتور واړه وي او یهب جمله باندې ورته وکي یه هم جمله ورته کار کوي او املا ته هم هميشه دقت وکړي ترڅو لیکولو ستلمو زده شي د دې لپاره ساده کورنۍ د نمد راولې راوړسي چې په دې لاندې ایمیل آدرس راولې کوي ترڅو زه هم وګورم او د نوو ویډیو غانو لپاره چینل سبسکرایب او لايك کړئ تر بیا وختو خو هيڅ